مونتاسو تو روجی خلیسو لیکن ما اوتا تا دا پتا نی چو روجا پسم آتی گی زوتا دا دینا نیو خبر چکی دا فلانکی کار پا کیوشو نو بیا دا دی پا روجا باندی سا اثر دے دا دی پتا ما اوتا تا نلیک نو زستاسو دا سانتیا دا پارا تاسو ته یو څو ضروري مسائل د رمضان المبارک د روزه بیانوم چې تاسو ته کم از کم د دې غټو غټو خبرو پته وي ټول نړیبه کيو سړی روزه په سیګریټ باندې یا په نسوارو باندې یا په پان باندې یا په چیلم باندې ماته کی کما چې سنت طریقه دا چې په کجورا باندې یا د خوراک سکاک شي په هغه باندې سړې ماته کی دے د هغه الټو دروځه ماته کړه په دې شی نو باندې سیګریټ پان چیلم د دروځه ماته شو کنه او بالکل د دروځه ماته شو لیکن خلاف سنت کارو روزه ما تشوخا لیکن د سنت او خلاف کارو بل طرف ته یو سړی دی د رمضان المبارک په میاش کې د روزي په حالت کې دی او ده بغیر د پښمنۍ نه روزه نیسي د باز خلکو دا عادت دی چې اودې شي بیا پاسی نه پښمنه نه کوي او وی پښمنه پکې مانا چا راوسته پښمنه پکې چا نه راوسته پښمنه پکې رسول الله راوسته صلی الله علیه وسلم چا راوسته نو دا بیٹے و مفتی تو مزه نه کوي ها سحری کنه شي کوله یو دوان وړه صرف پدې نیت بکې چې دا د سردار دو عالم طریقه ده بلې خوخه پرې دی سردار دو عالم فرمای چې سحری او پښمنه دا زما سنت ده او چې کم سړې پښمنه اونکي د روزه کې برکت وي نو پښمنه پدې نیت بکوي چې دا د سردار دو عالم سنت ده او په پښمنۍ کې الله جل شانه برکت خیر ده خو لیکن یو خبره یاد اوساتئ پښمنۍ کې طریقه دا ده چې پښمنۍ په وخت ختموي روزه زر بندول دا شری طریقه ده او روزه ماته په دې کې تعجیل کول زر روزه ماتول دا مستحب طریقه ده لیکن دوم رزرم نه چې دا وخت نه وخت کې ماته ټیم پورا شو نو بیا نور ټیم په اضافي ماړه وا لغو ته خیر ده ک یو منټ نیم تاخير دی او کو نو به تر خبره ده چې ستا مکمل یقین اوشي چې او نور به پرې وته صحیح شو دا به حواله فتاوا دارالعلوم دیوبند بعض مرګری تپوس کوي چې جی د روزي په حالت کې یو سړی ډریپ لګی یا ستن وهي خو ضرورت وي ډریپ د دې وجه نه لګی چې بدن کې کمزوري یا د ګرمه موسم ده او یو سړی د ګلوکوز او ډریپ لګول خو کمزوری ده کن که ډیر ضرورت بی او یو سړی انجکشن یا ڈرپ اولا گئی نو پده سر روجا ماتی گی کنا بلکل پده سر روجا نماتی گی بحوال فتاوہ محمودیہ خوشوی پا مسئلہ پا انجکشن سر عام ڈرپ گلوکوز ڈرپ پده سر روجا نماتی یو سړی د روزي په حالت کې د بل رور ته وینه ورکړي
ضرورت پیخی گی کن بل رور تا وینا ورکول پا دے سر روجه ماتی گی کنه بلکل نماتی پوشوی بحواله در مختار یو سڑه ده در روجی پا حالت کی ده ده غاخ ندیر زیاد تنگ ده بل لاره نیش تا داکترم متوی غاخ با اوباسه نو کده غاخ اوباسی نو پده سر پروژه اثر پروزی بلکل پروژه اس اثر نپروزی غاخ دیو باسی پوشوی دا آغا مسئله ده لکم چه کمی گورا روزانه پیخی گه هر تیم پیخی دیش یو سڑه ده دا آغا دا وره چی دی پختو که وطا وره وی اردو که وطا مسوڑه وی دا وی نکل دا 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 وره چی دی دی نوی نزی نو آیا پا دی سر روجه ماتی گی کنه نو دادی دو صورت دی یو صورت داده کچر تا وینا دا چه پخونه که موجود کمی توکانی دی دا آغه برابر و یا دا وینا دا آغه توکانو نزیاد و یا ور سر برابر و یا دا توکانو نزیاد و او دادی خون حلق لعرسی دو پا دغا توکانو یا پا دغا وینی سرا روجا ماتش فاسدی گی روجا کچر تا وینا کم آوا توکان زیاده وی وینا و توکان برابر نا وینا کم آوا توکان زیاده وی بیا روجا نفاسدی پوشوائی یو سڑه ده در روجی پا حالت کی پا غوک کی دوائی اچه آیا پا دی غوک کی پا دوائی اچه رو سرا روجه بانده اثر پروزی کنه علماء لیکلی دی که یو سڑه در روجی پا حالت کی پا غوک که دوائی واچه نده ده غوک کنکشن ده حلق سره ده نده دوائی که واچه لپا غوک که پا ده سر روجه فاسده شو کچر تا ده لمبا پا ٹیم که پا غوک که اوبل آده بیا آخو سره کزدن نبوزی غوک که کنه خوچه غوک که گو تا وحین اوبا پا کلاده شی ده سر روجه ماتی گی وی بلکل نماتی که دوائی دیوا چولا روجه دی خراب شو که اوبا ورلی روجه نخرابی به حواله فتاوت در نوم دیوبند پوشوی پا مسئله یو سڑه دی در روجی پا حالت که دی او دی پوزه که اوبا چی یا پوزه که دوائی وا چولا پا دی دوانو صورتونو که دا پوز ڈاریک کنیکشن دا حلق سرده که دوائی واچولا او یه اوبر آخ کلی او دا آغی اثر حلق تا او رسیدو دوانو صورتونو که روجه فاسده شو پوشوی نو روجه که دا غسل طریقه سده او بلان بی غکی با اوبا واچه لیکن غڑغڑی بنکه پوز اکی با اوبا واچه دا آم ورز غنطا اوبا براکا گی نا دا طریقه دا کله چه در روجه ماتا که در روجه ماتی نپس با بیاخله که اوبواچه غڑغڑی با مکه و پوزه که با اوبواچه بیرام که بخیر دا پوشوی پا مسلا یو سڑه ده ده اغا ده خلی تکلیف ده دن نه ده خلی که ده وی لگوله شی کنه صاحب ده مراکی الفلاح والا دی کلی دی چه ده یو سڑی پا خلک که اندرونی تکلیف ته او ده دوائی پا خلک که اوله گی لیکن ده آغی اثر دن ننزی حلق تا بلکل جایزه ده بلا کراحت او چه اشد ضرورت وی که ضرورت نی او دوائی لگی نو نده پا کار مکرو ده
صحیح په یو سره د په حالت د روزه کې ده او په خوب کې ده ته احتلام کوشو نو آیا دې سره د روزه خرابېږي؟ بالکل روزه نه خرابېږي، پر روزه باندې هیڅ اثر نه پروزی، روزه بالکل په خپل حال باندې برقرار ده. یو سړی ده د بواسیرو بیمار ده، خونی بواسیری دي، نو د دې بواسیرو نه د الله زمون حفاظت وکړي، موږ له پته نشته. خو د دې د مسامونه که مسې ور مسمې ولوي دا بهر طرف نه روزي، دا ډېر لوی تکلیف وي. نو علماو لیکلي دي که دا مریض په هغه مسو باندې څه دوایي لګول غواړي، نو کومې مسې چې بهر طرف ته راوتي د تکلیف د وجې نه، په هغې باندې خو دوایي لګولی شي، لیکن دغه دوایي دا دن نه نشي داخلولی. که دن نه دوایي داخله کا، په دې داخلولو سره روژه فاسدېږي. و مسئله پوه شوي؟ دا ضروري مسائلو، دغه مسائلو خامخا خیال ساتي.